د مینې د نامې نه منکر خلک نه یو، مونږ د مینې د نامې نه منکر خلک نه یو، مونږ په امن مینان یو، د شر خلک نه یو. څوک د دولګو او د تندو پیغور نه راکوي، څوک د دولګو او د تندو پیغور نه راکوي. مونږ د حسین لښکر یو، مونږ د شمر خلک نه یو. مونږ ورته کله د ټالونو اهتمام ونه کو، مونږ ورته کله د ټالونو اهتمام ونه کو. دا درته چا ویل چې مونږ د اختر خلک نه یو؟ یو وخت دی چې مومینې اړولی دي رنګونه، اوس نه کیږي په مونږ د ګلونو ګزارونه. ازغی چې چرته هم دلته کې وینې چوته وایي، ازغی چې چرته هم دلته کې وینې چوته وایي. زمونږ د ماشومانو اکثره نه وي په ایزارونه. شروع کوم په ناوه د خدای چې بخونکی او مهربانه دی. زړه ته نږدې ملګرو، څنګه چې تاسو نن زما په دې دا نمبر وینئ، دا دیوار مهربا شاه ته دا وینئ، دغه زمونږ خوږو ملګرو او نور خان او دغه سره نور ملګري همایون صاحب، مظلوم صاحب وغیرہ وغیرہ، هغوی دغه یو هڅه وکړله چې د خپل ولس دغه مجبورو ته قتل او د چا اسراب ته قتل، چې یاره مونږ داسې یو دیوال جوړ کړو چې د هغې نه خلک خپلې فالتو کپړې چې کمې دي، د هغوی نه چې کمې زیاتې کیږي، یا زړې جامې، د هغې هم مونږ محتاج یو حقیقت کې. نو هغه زړې جامې چې هغوی کله خرابې یا سنو، چې هغوی مونږ لرا کړي، مونږ د دې دیوار سره ولګو. کم ضرورتمند او حاجتمند خلک دي، هغوی راځي اوړي. زما امید دا دی چې زمونږ دغه لس روپۍ پنځه روپۍ یوې، او تاسو یقین وکړئ هغې له ټول نه زیاتې راځي. زنانه خور دې سره تورئ، زما مور دې سره تورئ، زما ماشوم دې خپې بله خپې وي، او زما دې په وجود باندې کپړې وي، زما دې په خپو باندې پیزار وي، دغه د یخ موسم. بهرحال زما امید دی چې په دغه دیوار کې تاسو زموږ سره مرسته وکړئ، په دغې هڅو کې زموږ سره مرسته وکړئ، او مونږ تاسو کوم چې ستاسو نه زیاتی کپړې دي، زیاتی پیزار دي، هغه زمونږ دغې خوار ولس ته راورسوئ. او دغه خوار ولس کې هم که تاسو ته څوک معلوم وي، نو هغه هم دلته رالیږلی شي چې ځان یو جوړه کپړې کم سے کم د جامې یو د یخنۍ دپاره واخلي او ویسي. په دغه کې زموږ ټول ملګري شامل دي. زه په خپله باندې هم زه هم دغه د جانزیب کالج په خوا کې، زما په خپله باندې هم پکې د دوو بجو نه والد تر څلورو دریو بجو پورې یا څلورو پورې ډیوټي ده. تاسو هم راتلی شئ او دغه روحاني تسکین به هم حاصلولی شئ، او خپل مدد به هم کولی شئ، مدد هم وکئ. زما به تاسو ته سترګې په لار یم. تاسې مه وایئ چې دا لس روپۍ دي، دا کمې دي. داسې مه وایئ چې دا خو زه به پنځه روپۍ لیږم، په دې وسو شي زموږ په ډېر زیات څه کیږي. او دغه خپلې کپړې چې کوم څوک را رسولی شي، مونږ ته دې په دغه نمبر ټلیفون کوي، مونږ ورته په اړو کې انتظار کوو. نو زه به ستاسو په تمه یم. هیله لرم چې زما زمونږ دغه ولس سره، زمونږ دغه خوارو سره به تاسو ضرور خپله مرسته کوئ.